السلام علیکم. زما نوم عبدالمقصد دی او دینه مخکې ما هم په فایور باندې د پښتو یو سیریز جوړ کړی و چې په فایور باندې به تاسو ارنینګ څنګه کوئ. هغه هم د خلکو ډېر خوښ شوی و. دینه بعد ما ته ډېر زیات ریکویسټ راتلل چې یاره د ورډپریس ریلیټډ څه کورس جوړ کړه. نو اوس ټایم میلو شوی دی د ورډپریس دا سیریز شروع کوو. انشاءالله 15-20 ویډیوز به دې کې به دا ټول کور کوو. نن به سٹارټ اخلو لږ شانته کې به تیوري ډسکس کوو چې سی ام اس څه ته وایي، ورډپریس څه ته وایي، هغې نه بعد به پریکټیکل کوو. نو ورډپریس څه ته وایي؟ نارملی که تاسو ویب سایټ ډیولپ کوئ نو تاسو ته د کوډینګ ضرورت راځي. تاسو به یا ایچ ټي ایم ایل یوز کوئ یا پی ایچ پی یوز کوئ، جاوا سکرپټ پوسټر یوز کوئ، یا کمبینیشن اف لینګویجز یا واړه ټولز به تاسو یوز کوئ، هغې نه به تاسو ویب سایټ جوړوئ. اوس یو کس دی هغه نان ټیکنیکل دی، هغه په دې څیزونو باندې نه پوهېږي، هغې دپاره خلک سی ام ایس یوز کوي، کنټینټ مینجمنټ سیسټم. نو دې کې 90% چې کوم ستاسو د ویب سایټ ریلیټډ پرابلمز دي دا سالو کیږي. 10% داسې موقع راځي چې تاسو ته به د کوډ ضرورت وي، خو دا 90% پرابلمز چې کوم دی دا تاسو دا سالو کوي. اوس موږ سره مختلف قسمه سی ام ایس په مارکیټ کې شته. ورډپریس دی، جمله ده، ډروپل دی، اوپن کارت دی، دینه علاوه مجنټو دی د هغه دپاره د ای کامرس دپاره. هر یو کس مختلف سی ام ایس یوز کوي د ریکوایرمنټ مطابق. یو سی ام ایس تاسو له مختلف قسمه ویب سایټ جوړولی شي. نو دا ډیپینډ کوي د کلاینټ په ریکوایرمنټ باندې چې آیا هغه کلاینټ داسې څه کې غواړي یا ستاسو په ایکسپرټي باندې. که تاسو جمله کې ښې تاسو جمله کې جوړ کړئ، که تاسو ورډپریس کې ښې ورډپریس کې جوړ کړئ. ورډپریس ډېر زیات پاپولر دی ځکه چې دا لږ اسان دی، د دې پلګینز هم ملاویږي، د دې تیمز وغیره، او مارکیټ کې ډېر زیات پاپولر دی. 40% ویب سایټ ان د ورلډ آر بلډ وذ ورډپریس. نو موږ ورډپریس ډسکس کوو. صحیح شو؟ دا یو ویب سایټ دی. کنټینټ مینجمنټ سیسټم څه ته وایي؟ دا یو ویب سایټ دی. په دې ویب سایټ کې اوس موږ سره پکچرز هم دي، ټیکسټ هم دی، بټنز دي، لوګو ده، هیډینګز دي، نیویګیشن دي، کال ټو ایکشن دی. دا کنټینټ دي. د دې مینجمنټ په تاسو له ورډپریس کوي اسانۍ سره. که تاسو ورډپریس نه یوز کوئ نو بیا به دا هر څه تاسو په ایچ ټي ایم ایل کې یا په پی ایچ پی کې کوئ. نو ورډپریس دا تاسو ته اسانتیا درکوي، یا سی ام ایس تاسو ته دا اسانتیا درکوي چې دا کنټینټ تاسو پراپرلی مینیج کوئ. ورډپریس کې دوه قسمه ویب سایټس دي موږ سره، یو د ورډپریس ډاټ او آر جي او یو د ورډپریس ډاټ کام. خلک زیات تر دې کې کنفیوز کیږي. ورډپریس ډاټ او آر جي هغه ویب سایټ دی کوم نه چې تاسو سکرپټ ډاونلوډ کړئ د پی ایچ پی سکرپټ یا پیکیج، او هغه تاسو په خپل ویب سایټ کې انسټال کړئ. نو تاسو انډیپندنٹ یئ، تاسو چې څه غواړئ هغې کې کولی شئ. ورډپریس ډاټ او آر جي نه چې تاسو کوم سکرپټ ډاونلوډ کړئ. که تاسو وایئ چې یاره ما سره ویب سایټ هوسټینګ نشته یا ما سره ډومین نشته او زه بیا هم یو بلاګ یا یو ویب سایټ جوړول غواړم، نو په هغه کیس کې به تاسو ځئ ورډپریس ډاټ کام ته. نو ورډپریس ډاټ کام کې به ستاسو هوسټډ ویب سایټ یا هغې سره فری دی. تاسو له فری ځکه درکوي که په دې باندې ایډز میډز چلیږي او هغې کوم ارنینګ راځي هغه به ورډپریس ډاټ کام ته ځي، هغه به تاسو ته نه راځي. او دې کې لیمیټیشنز هم شته. که تاسو څه تھرډ پارټي انټیګریشن کوئ نو هغې کې بیا تاسو ته مسلې راځي. نو که بجټ هم وي نو ورډپریس ډاټ او آر جي باندې خپل ویب سایټ جوړ کړئ. ښه، اوس په سی ام ایس لږ شانتې کې نور ډسکس کوو. سی ام ایس ډېر زیات سیکیور وي، ولې چې په دې باندې a team of 50 یا 60 or more than 200 people they are working on CMS. نو دی دا شورټي درکوي چې دا سی ام ایس په سیکیوري ځکه چې په زرګونو خلک په دا استعمالوي. اوس که زه ځان له ویب سایټ جوړوم په پی ایچ پي کې نو پاسبل ده چې ما نه پکې بلا زیات بیکډور پاتې شي او هغه بیکډور په ترو خلک رانویستی شي ویب سایټ هیک کولی شي. نو سی ام ایس چې کومي دا سیکیوري کمپیر ټو یور کسټم ویب سایټ دی اپډیټ کوي، فریکوینټلی اپډیټ کوي. اوس دې کې چې کوم پلګین یا تیمز ملاویږي که نه هغې کې پاسبل ده چې چېرته بیکډور پکې پاتې شي. دی چې کوي خو بیا هم پاسبل ده چې چېرته نه چېرته پکې هیکر راننوځي. نو هغې د وجې دی د دې سیکیورټي اپډیټس درکوي تاسو له چې یاره ورډپریس دا ورژن راغو دا اپډیټ کوي، د پلانکي پلګین دا ورژن راغو تاسو اپډیټ کوي. تاسو چې اپډیټ کوي هغه فلا یا هغه کوم چې ورنربیلیټي دا ترې ختمه شي. دې کې د پلګین سپورټ ډېر زیات دی. که تاسو په ویب سایټ کې سپوز وایئ چې زه د ویدر ډسپلی کول غواړم د پېښور، هغې دپاره ویدر پلګین تاسو استعمالولی شئ. که تاسو وایئ چې یاره زما ویب سایټ کې د انسټاګرام پکچرز پکار دي، زه چې څه په انسټاګرام کې پوسټ کوم هغه ډایرکټ زما ویب سایټ ته راځي، دا د پلګین په ترو کوو. پلګین څه شی دی؟ په ورډپریس کې به تاسو له ورډپریس چې کوم کور ورډپریس دی دا به تاسو له لږ شانته کې فیسیلیټي درکوي، ستاسو ویب سایټ به پریزنټیبل وي. خو که هغه تاسو بیا نور ایکسټینډ کول غواړئ، نور ویلیو پکې اچول غواړئ یا نور فیچرز پکې اچول غواړئ نو هغې دپاره تاسو پلګین استعمالوئ. بل اگزامپل دا که تاسو چېرته ویب سایټ کلو کړي هغې کې کسټمر سپورټ لپاره وړوکې شانتې کې چیټ وي، په هغې باندې کلیک کوئ
باندې تاسو چیټینګ کولی شئ. دا به موږ د پلګین په تھرو کوو. دې نه علاوه د دې تیم سپورټ ډیر زیات ضروری دی. تاسو په یو کلیک باندې د خپل ویب سایټ لی آوټ چینج کولی شئ. ټیک شو. دې کې بلا تیمز راځي، څه پیډ وي څه فری وي، دا به هم موږ ډسکس کوو. دې کې کسټمایزیشن په اسانه باندې کیږي، ډریګ اینډ ډراپ وکړئ، څه ختمه ستاسو ویب سایټ ریډي. کوډینګ پکې بالکل نشته، یا مونږ ویلی شو چې یاره 10% کوډینګ دی پکې، هغه ډېر ریئر کیسز کې وي، هغه هر ټیم نه وي. او انسټالیشن او بیک اپ ډېر زیات اسان دي. نن په لومړني کلاس کې مونږ دا ډسکس کوو چې یاره تاسو ورډپریس په ډاونلوډ کوئ څنګه، دا به انسټالوئ څنګه. بیا چې کله مونږ په لوکل کمپیوټر باندې د ویب سایټ جوړ کړو، بیا به زه تاسو ته د مایګریشن او د بیک اپ طریقه ښیم چې دا تاسو آنلاین څنګه پوش کولی شئ. صحیح ده. که ستاسو د دې ریلیټډ څه کوېسچن وي هغه ماته په کمنټس کې ولیکئ. او اوس به موږ سټارټ کړو پریکټیکل. ښه، یو بل هغه در کوم اگزامپل. دا ګوره پښتو ګل ویب سایټ دی، دا نیوز بیسډ ویب سایټ دی، دې باندې نیوز هغه کېږي، شیر کېږي. دا هم ورډپریس کې جوړ دی. دا ګوره لی آوټ بالکل د نیوز د ویب سایټ په شانتي کې دی. بیا که تاسو دا زموږ سافټ ایمبلمز ویب سایټ وګورئ، کوم چې ایز ا کمپنی ویب سایټ دی یا ایجنسی ویب سایټ دی، دا هم په ورډپریس کې جوړ شوی دی. د دې لوک چینج دی، د دې لی آوټ، د دې فنکشنالیټیز هر څه چینج دي. بیا که سنگار.com وګورئ تاسو، دا ای کامرس ویب سایټ دی. که څوک ایستل غواړي ډریس، اډ ټو کارت، چیک آوټ، کیسه ختمه، پیسې بس تاسو اکاونټ ته راشي اینډ سو آن. نو دا یو ورډپریس ویب سایټ دی، تاسو له ډیفرنٹ فنکشنالیټي درکوي. دا ټوټلی په تاسو باندې ډیپند کوي چې څنګه ویب سایټ پې جوړول غواړئ. ښه، د دې ویډیو نه پیله به تاسو ویډیو ګورئ د Xampp سرور انسټالیشن، چې تاسو به خپل کمپیوټر نه سرور څنګه جوړوئ چې ورډپریس پې کار وکړي. صحیح ده. هغه ویډیو زه په دا لینک کې در کوم، دې ځای نه تاسو دا ویډیو وګورئ که تاسو په Xampp باندې نه پوهېږئ. مونږ به ټول نه پیله داسې چلو کړو چې مونږ به دا ورډپریس ډاونلوډ کړو، په خپل کمپیوټر کې به انسټال کړو. دوه طریقې دي د ورډپریس، یا خو به تاسو په ویب سایټ باندې انسټالوئ یا به تاسو لوکل انسټالوئ. نن مونږ په لوکل باندې انسټالو، دې نه بعد به په ویب سایټ باندې. نن سبا ورژن چې کوم دی هغه دی 5.4.2، دا به مونږ ډاونلوډ کړو. 12 MB دی. پاکستان انټرنیټ هم تا نه مخکې روان دی، دومره تیز دی. ښه، دا 12 MB فایل مونږ ډاونلوډ کړو. دا به تاسو له یو زیپ فایل درکړي. دې کې د PHP فایلونه پراته دي، د ورډپریس د PHP فایلونه په دې کې پراته دي. شو ان فولډر، دا مونږ سره ورډپریس دی. دا به مونږ واخلو کټ، او تاسو به لاړ شئ خپل C ډرایو ته، کوم ځای چې تاسو Xampp سرور انسټال کړی دی. په هغه ویډیو کې ما ایکسپلین کړی دی. Xampp کې به تاسو htdocs فولډر ته لاړ شئ. دلته به تاسو خپل پروجیکټس جوړوئ. دا زه اوس ایکسټریکټ کوم، دلته کې ایکسټریکټ هیر. دا د ورډپریس فولډر ما سره راغو. دې کې دا ټول فایلونه پراته دي د PHP. ورډپریس په PHP کې جوړ شوی دی. صحیح ده که نه؟ PHP کې تاسو خپل ویب سایټ هم جوړولی شئ، خو دا CMS نه، دا ډېر زیات پاورفول دي. دا به تاسو له 90% کار وکړي، باقي 10% چې کوم دی به تاسو کوئ. ښه، دا اوس هم د ورډپریس په نوم دی، موږ هم د ورډپریس په نوم کوو. دا چې اوس موږ اکسس کوو، موږ خپل براوزر کولو کو، او براوزر کې به تاسو ولیکئ لوکل هوسټ. لوکل هوسټ مطلب Xampp سرور، او هغې نه بعد به سلیش واچوئ. نو د زموږ د ډایرکټري څه نوم دی؟ ورډپریس. او دا به نه کولاوئ ځکه چې موږ Xampp سرور نه دی رن کړی. سرور به پیله رن کوي. جنریټر ورته سټارټ کړو. ټیک شو، سرور رن شو، اپاچی هم رن شو، مای سیکول هم رن شو. اوس دا پیج موږ ریفریش کړو. دا د ورډپریس انسټالیشن دی. ورډپریس مختلفو ژبو کې اویلیبل دی. تاسو ټوټلی په تاسو ډیپند کوي چې که تاسو بایلینګول ویب سایټ غواړئ، بایلینګول هم پکې جوړیږي، 2-3 ژبو کې. موږ به انګلیش کې پروسیډ کو. کنټینیو، لیټس گو. ښه، د ورډپریس چې کوم ډیټیلز دي یا ډیټا ده، دا په یو ډیټابیس کې سیف کیږي. صحیح ده. نو تاسو به یو ډیټابیس هم جوړوئ، هغې ته اودیز کې به پوینټ اوټ کوئ. نو ډیټابیس جوړولو لپاره به تاسو داسې چلو کوئ چې لوکل هوسټ ته به لاړ شئ، او دې کې یو وړوکی شانتې کې بل اپلیکیشن دی، هغې ته وایي PHP my admin. دې نه موږ ډیټابیسز کنټرول کوو. دلته به زه یو نوی ډیټابیس جوړ کړم. ډیټابیس باندې کلیک کوئ، نوی نوم وله موږ ورکوو، سپوز ورډپریس. دا زموږ ډیټابیس جوړ شو. دې کې باقي د ټیبلو هغې هېڅ جوړولو ضرورت نشته. یو کار به تاسو بل وکئ چې پریویلیجز ته به لاړ شئ، او دې دپاره به یو یوزر جوړ کړئ. هغه یوزر ته به دا رایټ سي چې یاره دې کې په دې ډیټابیس کې چینجز کولی شي. سپوز یوزر جوړوم مقصد. هوسټ به تاسو سلیکټ کړئ لوکل هوسټ،
पासवर्ड बोल और को पाकिस्तान 123 पाकिस्तान 123 ٹھیک شو یوزر نیم به ورکئ لوکل هوست په سلیکټ کئ پاسورډ به ورکئ او دې نه بعد به لاندې راشئ چې دی یوزر ته کم رایټس دي نو دا به تاسو چیک آل کئ دی یوزر ته آل رایټس دي او ګو دا یوزر زموږ اوس په پریویلیجز کې په یوزر اکاونټ کې دارې موږ سره رجسټر شو اوس به موږ واپس راشو بس په ډیټابیس کې دا دومره کار و باقي به دا تاسو ورډپریس کې زه سویم که 1% یا 2% په همدا ځای تاسو دوباره ټچ کوئ دا ون ټایم دی بس ورډپریس ته راغو د ډیټابیس څه نوم دی د ډیټابیس نوم دی ورډپریس ټیک شو یوزر څه نوم دی مقصد پاسورډ څه دی پاکستان 123 په کوم هوست باندې پروت دی لوکل هوست باندې پروت دی ټیبل پریفکس کله چې تاسو د په ډیټابیس کې ټیبل جوړ شي د دې پریفکس څه پکار دی دا دوه فیلډز هم داسې پرېږدئ سبمټ database connection successful run installation زموږ انسټالیشن کمپلیټ شو اوس د ویب سایټ نوم غواړي چې د ویب سایټ نوم څه پکار دی نو ما سره کرنټلی یو پروجیکټ دی نو عموما پروجیکټ په زه په دې کې جوړ کړم تاسو سره نو تاسو به ایزم کوئ او کار به پوره شي صحیح ده د ویب سایټ نوم دی hindaranews.tv ټیک شو یوزر نیم دا د ایڈمن یوزر نیم دی په کوم باندې چې به تاسو لاګین کیږئ ایڈمن پاسورډ پاکستان 123 ویک تی وی خیر دی خپل ایمیل به منشن کړئ دا زما ایمیل دی discourage search engine for indexing this website که تاسو ویب سایټ چې ته پرایویټي یا لوکلی وي یو ارګنایزیشن لپاره او بهر نه تاسو خلک ګوګل ته نه وایي چې مال دې دا رینک کوي دا پرایویټ ویب سایټ دی نو تاسو به دا چیک ولګوئ 90% 95% کیسز کې دا چیک څوک هم نه لګوي انسټال ورډپریس دا ورډپریس اوس زموږ انسټال شو کله چې تاسو په لومړي ځل ورډپریس انسټال کړئ دا سکرین به تاسو سره راشي دې باندې اوس ځان مه کنفیوز کوئ دا به انشاءالله بیا بعد کې ډسکس کوو تاسو به ورډپریس ایډمن ته څنګه لاګین کیږئ نو کوم چې ستاسو ویب سایټ وي هغې سره اینډ کې به تاسو ولیکئ /wp-admin دا دی یو آر ایل دی دا زما ایمیل و دا زما پاسورډ دی لاګین پاکستان 123 دا د ایډمن ډیشبورډ دی دا به انشاءالله نور سیزونه چې کوم دي دا به په نیکسټ کلاس کې ډسکس کوو والسلام